دوه افغان ورونه احمد او اکرام چې دای اصلي نمونه ندي په کال 2015 کې له 1 میلیون نورو کډوالو سره جرمني ته تللی دي. اکرام وایي چې په افغانستان کې د ناټو ځواکونو سره کار کړی او هغه اسناد هم امریکا غږ ته وښودل چې هیله لري ورسره په قبولۍ کې مرسته وکړي، خو تر اوسه دواړو ته د اوسېدو ویزه راده شوې ده او دوی د جرمني د بهرنیو چارو وزارت مخ ته په احتجاج لاس پورې کړی. ټاکل شوی وه چې دواړه ورونه به د سږ اگست میاشت کې بیرته افغانستان ته ولیږل شي، خو په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته دا اقدام هم وځنډول شو. افغانستان نور امن نه دی، خلک خو نشي کولی چې هلته ځان او کورنۍ مرګ ته ورکړي. له همدې امله افغانان وایي خیر که هر څومره لارې هم خطرناکې وي له هیواد څخه وځو، ځکه هسې هم که پاتې شو به وژل شو. جرمنی د اگست میاشت رئیس تر 4000 ډیر افغانان له افغانستان نه ایستلی دي. حکومت وایي هر څوک چې په مستقیم ډول په افغانستان کې د جرمني ځواکونو سره کار کړی د پناه حق لري، خو د قراردادیانو لپاره وضعیت روښانه نه دی. د طالبانو لخوا د افغانستان ناڅاپه نیول په ځینو جرمنانو کې اندېښنې رامنځته کړې دي چې د دې میاشتې په آخر کې د عمومي ټاکنو پر مهال به د کډوالو بله څپه په هیواد ورمات شي، لکه په کال 2015 کې چې شوي وو. 2015 کال باید بیا تکرار نه شي. موږ د هغو کسانو لپاره منظم خوندیتوب ته اړتیا لرو چې د اروپا پر لور روان دي. آیا جرمني به د مهاجرو د ورتګ د بلې بې سارې څپې سره مخامخ شي؟ د برلین د کډوالو د شورا غړي نورا بریزګر وایي سکال وضعیت له تیر ځل نه ډیر توپیر لري. اوس مهال په حقیقت کې اروپا ته کومه لاره نشته چې خلک وشي کړی د 2015 او 2016 کلونو په څیر ورباندې راشي. نو ډېر افغانان ښایي ګاونډي هیوادونو ته پناه یوسي. یو شمېر افغانان بالکان هیوادونو ته په لارې دي، ځینې په بوسنیا، سربیا، ترکیه او یونان کې بند پاتې دي. پوښتنه دا نه ده چې موږ څنګه باید دلته د خلکو له راتګ نه مخنیوي وکړو، پوښتنه دا ده چې موږ څنګه خلک دلته راولو، ځکه چې دوی امن ځای ته اړتیا لري. دا افغان کډوال په ترکیه کې بند پاتې دي. دوی هڅه کوي چې کار وکړي، پیسې ټولې کړي او ځانونه اروپا ته ورسوي. اوس هم جرمني ته ډیر خلک روان دي. موږ غواړو چې جرمني ته ولاړ شو، خو دا مهال پولې تړلې دي. که څوک غواړي بلغاریا له لارې جرمني ته ولاړ شي، نو په بلغاریا کې به پاتې کیږي، ځکه چې پولې تړل شوي دي. د انسان قاچاق وړونکي وایي چې پولې خلاصې دي او خلک تلای شي، خو موږ پوهیږو چې سرحدونه بند دي. په سرحدونو باندې کلک تدابیر او د سیاستوالو لخوا د مهاجرت سخت قوانین او مقررات په دې معنا دي چې جرمني ته د تګ لارې د کال 2015 په پرتله نور هم سختې شوې دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.